وروسته له هغې چې اسلامي امارت د رسنیو په ښځینه کارکوونکو باندې د ماسک اغوستل جبري کړل او دا یې د حجاب یوه برخه وبلله، په کور دننه او بهر یې پراخ غبرګونونه راوپارول. پر بشر حقونو د سار سازمان پر ښځینه ویاندویانو د تازه محدودیتونو غندنه کړې ده. د دغه سازمان د ښځو چارو مسؤلې حیدربار ویلي د اسلامي امارت دا پریکړې به زیانمن کوونکې واوسي. خزینه ویندویانې د نورو لپاره بیلګې دي. د افغانستان خزینه ژورنالیستانو او ویندویانو ته د ښځو حقونو د ساتونکو او مدافعینو په توګه کتل کیږي. دغه پریکړه د ښځو نه د دوی د حقونو اخیستل دي. د رسنیو خزینه کارکوونکي وایي چې په خپرونو کې د ماسک غوستل ورته ستونزمن دي او نشي کولی خپرونې په سمه توګه پر مخ یوسي. اگر حکومت میخواید که در مورد سرنوشت بانوان تصمیم میگیرند، پس بهتر است که همه جانبه تصمیم داشته باشند. حالا تنها در مورد پوشش آنها که مربوط به یک حریم خصوصی یک شخص میشه تصمیم نه تنها تصمیم میگیرند، بلکه در موارد مختلفی که مربوط به زندگی آرامشان و امنیت جانی و مالی اونا میشن همچنان باید تصمیم بگیرند. ولی اما پرسنوی کی ماسک تلل او هغه سره بیا یو سات دوه سات خبرونه مختلل د ډیر ستونزې را مسته کوي. د مایک ستونزې، د هوا ستونزې، ګرمي وی، کله هوا موسمي او ډول وی، کله بل رقم. د ماسک سره خبرونه کی یو سات دوه سات ماسک کارول او خبرونه کی د ډیر ستونزې پیښي. بل په اسلام کې هم حجاب داس نه دی راغلی چې باید شزه دی واسه سترګې ښکاره اوسې نور مخې باید فوټ اوسې. باورونه دا دي چې د رسنیو پر خزینه کارکوونکو د محدودیتونو لګولو او فشارونو زیاتولو سره به په ټولنه کې ښځو غږ چوپ شي او دغه ډول پریکړې له ټولنې نه د فعاله ښځو ونډه حذفولی شي. د علماو د دین د عالمانو نه اورېدلي دي د مخ کاسه ټوله په د نجونو او د ښځو په حجاب کې نه راځي. خو بیا هم د علماو نظر ویشلی ښکاري. خبه دی چې په دې باب باندې یوه لویه د علماو اجماع جوړه شي او خپله پریکړه اعلان کړي، تر څو په تلویزیونونو کې یا په نورو ډله ییزو رسنیو کې د اسلام په رڼا کې حجاب مراعات شي. د چارو شنونکي له اسلامي امارت غواړي چې پر خپله کړې ژمنه له سره غور وکړي او د ښځو پر وړاندې شته محدودیتونه له منځه یوسي. دا داسې پریکړه ده چې په نړیواله کچه باندې غبرګونونه راغلي دي. په اسلامي نړۍ کې حتی تر نیوکې لاندې راغلې ده. موږ افغانان په جدي توګه باندې پر دې باندې د نیوکې تر څنګ د اصلاح غوښتونکي یو. باید دیني علما د افغانستان د سیمې او د نړۍ په کچه وپوښتل سي چې داسې پریکړې د اسلامي امارت د پایښت لپاره ګټورې دي که نه. رسنیو ښځینه کارکوونکي په داسې حال کې خپل اندېښنه څرګندوي چې څو ورځې وړاندې اسلامي امارت د هېواد په ټولو تصویري رسنیو کې پر ښځینه کارکوونکو د حجاب ترڅنګ ماسک غوستل جبري کړل، چې دغه پریکړې په ټولنیزو رسنیو سربیره له هېواده بهر توند غبرګونونه راپارولی دي. له دې پریکړې وروسته له ښځو سره د خواخوږۍ لپاره د رسنیو ځینو نارینه او کارکوونکو هم ماسکونه اچولي وو.